الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين زما محترم ومعزز لدنك وردنك رنو الله رب العالمين من جو تاس سبان كرمدي يفضل وكرم دي أو ده خشالة مقام ده الله رب العالمين من دي تاس دروجي ترا ورسودو دروجي بين اغه فزائل چی مخکې مونږ کم بیان کړو ناږي دوچه الله رب العالمین د رجوبان دی اجر او ثواب چرکی نو دا د الله د ترنه ملاویږي او داږي څه حساب نه دي معلوم دا مونږ وایو چې دغه روزنیول دا انسان د پاره و ډال دي او درشان درو جاء د دا انسان داخلي نه چکم بوخ جل الله رب العالمین ته ډیر زیات بهترین دي غوره دي اوس چنن زموږ کم بیان دي هغه پدې کې نه چې الله رب العالمین انسان ته دو خوشاله نه را لګل دي اغه دوه خوشالین چې ملاویږي نو کله ملاویږي یو خوشالي اغه وخت کې ملاویږي چې کړي انسان رو جماعت کې رو جماعت یو کې رسومر خوشالي د پښیمنته راځنی ولې دا, دا ترماخامه پوري ورونه د د یومل کو د بل ملک د رو جونې ول ډیر زړه فرق وی کمر او چې پاکستان کینول کېږي کی هغه سختوي په اته بار د سعودي عرب باندې د سعودي عرب او د پاکستان د رجو دون فرق تلک د اسمان او د مزکی الټ کی خلک دروازه کارونه کی ن بیا چې کم دی هغه چې مازیګر شونه غریب د هغه روجیدار بد خوځيونه ای هغه ته څومره تکلیف ملاويږي سمر په دې رجب باندې غته تکلیف ته هغه تکلیف په سعودي عرب کې نشتا زکه چې دروازې کارونه جکم دي سعودي عرب حکومت په دې گرمۍ کې بند کړي هغه کارونه د ماځي کړه تر ورو نه رسې جکم د شروع د شپې تر پښمنی پورې ندهغه ورجدار خمسدار رجب ما تکړیو د نړۍ روزګار د پروازې او ځان نه حلال رزق غټي د اسلامی ملک د سمر اجازه ته هکلو کارنامه ده او دروږد پر سمر احترام دي او بیا چیر روزیدار په دې کې تکلیف نشي د ماخمنو خو ترواخله تر پښمنۍ وخت په وروستګار کوا او چې کله پښمنته ګنټي ونیم پات 55 دار بلا ش خپل منزونه وکه لیکن زمنداستاو څو ملکی ملکونو کې اغه نظام بدلله نو کله چې سره په خپل ملک روزگار کوي او سحر دیوځي روزگار د دی دکان ته یا دیړې ته اوځي او د چما زیګر راشنه ستړستو مانی بیا چې کلهو جماعت دکېني او درشان قبليته مخ کې او الله رب العالمین ته فجراشی چې الله دا استا حکم ستار او جاه ما استا د پرنیولې وا او دا تا چې مال کوم نعمتونس په دیو خړه کړی دی او کوم نعمتون مال راکي نو دا نعمتونه په بوله مشک نشته دی اغه بخ طوره مشی بچې د سرناستي رونه بایګان د سرناستي په جمعه کې چې کوم نه خلګ راټول شي د خوشاله او روزي د خوشاله وختي او او جماعت کې کوم دي هر سړی په مینم محبت باندې غره وړي او ټول د یو جماعت کې او دا رج چې ماته کې اند په دغه وخت د پاره د خوشاله د خوشاله د چې کې روزي دار وي روزداد پر د خوشاله یو وخت چې کړی د جماعت وکي او پدې بند الله رب العالمین نو او غواړي چې له راستا بندگی د ورځې مانی ولې وا یال الله د دې اجر سوو ملالکه د دې تمام محرمه زکه چې انسان خوري وکي او دا خوري اجر سوو ته ملاو شي نو انسان خوشاله شي او په دغه ورځې ماتي کې د انسانتا او بو يخو بو شربت رټه اوغري او پدغه بند الله شکریا کوي چې الله دا ستات چې کوم حکم او رجو ما نه ولي وا یا لا ستاده فار ما نه ولي وا د دې اجر او ثواب ته ملاکی خو زنګ روجي به داسي چی سحر ن زنګ روجي نعوذ بالله من ذلک موږ سربېره ن دروجي احترام شته ن دروجي قدر او شرافت پہ جنو ان دروجي مونږه غا مېل من مستياغ خوشالي وینو بغیر د جنگ جګړو او د کنسلو نه او د ټیم پاسیانو د کوم دي د پردي غیبت نه نو دروږیغه خون لا شي ختم شي دروږیغه مزل لا شي ختم شي روجغه روج د چې سحر را پاتې خولي سبق وي ما څرخین منځ کې سبق وي ما زیګر کې سبق وي او بیا چې کله روجما ته کېو کېره کی مخزدار الله نه وغوړې او د قران کریم تلاوت کوي او خو په تسلې باندې الله دعاګانې وغوړې نو تاسو دروجي احساس دروجي کرامت دروجي شرافت او دروجي عزت هغه تاسو چې کم دې په دغه طریقه باندې وک نو چې الله په پتالمند خراج راوساوم درکه اغه انسان چې هغه سره راپاسږي او دغه شان رد باندې کنزلي دروجي قدر احترام نشته او دا سویل کشلمن چې دکړي نو ټول ورځ په نارو سرو کنزله ډیر شي خو چې کلم بیا رځوات وخر نه زدل شي نه بیا د جنگ جګړو نه او د کنسول نه بل کار نه نغد روږی عزت ختم شه د روږی غا سب عبد ختم کو د روږی غا چې کوم قدر عزت غا ختم کو طالب الله څنګه جر درکې زون غاستا سماشرونو معلوم دي زون د خلکو معاشره معلوم دي دا کومه روږی چې په سعودي عرب کې خلک د دې قدر عزت کې والله ک دا دې قدر عزت په ټوله دنیا په یو ځاګه منښته چې دې خلکو سر قدر عزت او دې خلکو ته کوم د دې عزت معلوم دي نو کستا یو عزتمن مل مراشي دغه قدر عزت چې ته خو خوشاله نو د دې خلکو سر دې روجه قدر عزت شته نو دغه یو خوشالي په هغه وخت کې چې روجه دار په ان للصائم فرحتین روژهدار د پاره کوم د دو خوشاله <سؤال> ني دي یو خوشالهغه وخت ک چې کل الله رب العالمین دغه بندگی کړي دغه روجه نیوله روجمات کینو دغه د پاره کوم دي اغه خوشالي ده چې الله رب العالمین په د باندې کوم انعام کړي د روجه نیوله د عبادت کولو چېغه کول عمل دي چې دین بلوی بهترین عمل نشته دي او دغه شان ډیر خلق وي چې د دي اجر او ثواب نه محروم پات شي وي نو دین انسان ته چکه مده خوشحالي میلاو شه رو جماعت ٹیم کې نو دا خوشحالي پروژې کې پبلسس پر کې نه میلاويږي او دائم خوشحالي چې دا هغه پسکه دا و اما فرحه اما فرحه عند لقاء رب به او دائم خوشحالي چې دا هغه وخت چې کوم د الله رب العالمین سره د انسان ملاقاتږي پورز د قيمت کې دیو جنا د هر انسان چکه مروجه نه ولیدا نو داروجا د دې سبب ګرځي چې کله ته الله رب العالمین سرپورز د قیامت کې ملاقات کې نو تاسو به دروجي احساس وشیدا زما دروجي اغه چې الله ماته پراکول غوښالي به تاسو هغه کې وملاوي شي لکدیر خلک وی چر موږ دعاګان د الله نه غوړو زوند دعاګان الله نه قبولې دا موایا ته چې الله تعالی له په اخلاص باندې الله نه توبه غوښه الله توبه غوښه والانا غواړی الله وصادوا غانې قبلي يبل په دنيا کې قبولي کې يچ كمتاباندې مشكلات راځي هغه په الله دوبه کې يذ اجر او صابت الله رب العالمين پرز قيمه کې در کې الله رب العالمين د مونږ ته د دوړو خوشالۍ نصیب کې الله داروج زنګ سبب د پدې لپاره او ګرځي چې زنګونه او نه الله ماف کې الله رب العالمين د زنګ او ساس خوشالۍ نصیب کې واخر دعوانه ال الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته